اوس شروع شو اوس سکنه با جوړ سره نو سره ماښام عزیز الله د محمد الله زوی او عطاالله د ریمې کلي دوراني پرون ما باندې قاتلانه حمله وکړله د مشتاق د سړي روح په ایما باندې دې ظالمانو انتهایي ظلم ما سره وکړ د دې نه مخکې ما په دې پریس کانفرنس کړی اوس بیا زما پراپرټي د سړي روح سره نږدې هغه رانه په زور باندې دي او وایي بچي به درنه وتښتو مخکې هم زما په لور باندې حمله کړې وه اغوا کولې په پریس کانفرنس کې ما ښکاره هر څه ویلي خو هغوی بلکل ظالمان ما نه پرېږدي هغه ظالمان ما پسې دي پرون یې ما باندې ډزې وکړلې ډېر د نږدې نه الله پاک د مرګ نه بچ کړم په مرۍ باندې په مرۍ باندې او په لاس باندې او هډوکي مې مات دي شاته هډوکي مې مات دي ډېر ظلم دی ډېر زیاتې دی او زما داسې ځوانان تکړه څوک نشته دی چې هغه د دې مخنیوی وکړي او زما ډي پي او صاحب چارسدې ته درخواست دی چې ما د دې ظالمانو نه ما له تحفظ راکړه ما نه د پراپرټي په وجه زور باندې دي د دې نه علاوه زما ډي آی جي مردان آی جي صاحب ته مې دا سوال دی کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا آئی جی صاحب تاسو سوال کوم منت کوم ما مخکې پریس کانفرنس کړی په هغې باندې حساب معلومه شو او دا خلک ما ژوندی نه پرېږدي زه دا بچي د دې ملک نه ورکومه چېرته زما د بچو دلته ژوند نه کېږي نن مې بچي د سکول نه ټول هغه دي سکول ته نه شي تللی دا ظالمان زورور دي زما دونه زوی هېڅ قسمه وس پرې نه رسېږي د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی ته مې درخواست دی ګورنر ته مې او د های کورټ چیف جسټس ته چې که د سپریم کورټ چیف جسټس سوموټو نالي نو تاسو د های کورټ چیف جسټس د سوموټو والي دا خو ستاسو انصاف چې زه مړ شم نو بیا به ما ته څه انصاف میلو شي لہذا دا سوال مې دی د چیف جسټس پېښور های کورټ د وزیر اعظم عمران خان ته مې دا درخواست دی چې ستا نه زموږ ډېر زیات امیدونه دي ډېر زیات امیدونه هم دي او په دې باندې نوټس واخله او زما بچي زه په هسپتال کې پروت یم زما بچي د کور نه بهر نشي راوتی ظالمان یې نه پرېږدي الله